د حقیقت غږ چینل درنو لیدونکو سلامونه. وخت مو په خیر. پام وکړئ د دې مهال تازه او مهمو خبرونو ته. د خبرونو سرټکي: تورخم لار د مسافرو د تګ راتګ په مخ تړل شوې، لامل یې په ظاهره تخنیکي ستونزې یادې شوې دي. ټرمپ د یو شمېر اسلامي هیوادونو له مشرانو سره ګوري. بشپړ خبرونه: تورخم لار د مسافرو د تګ راتګ پر مخ تړل شوې، لامل یې په ظاهره تخنیکي ستونزې یادې شوې دي. د ننګرهار ولایت د طالبانو د حکومت د اطلاعات او کلتور ریاست اعلان کړی چې د تورخم دروازه د نامعلومو دلایلو له امله د مسافرو پر مخ تړل شوې ده. د وروستي ځل لپاره دغه لار د روان لمریز کال په پسرلي کې تړل شوې وه چې شاوخوا یو میاشت یې دوام وکړ. په ننګرهار کې د اطلاعات او کلتور ریاست د نشراتو مسؤل قریشي بدلون د دوشنبې په ورځ ناوخته د سپټمبر په 22 پر خپله ایکس پاڼه دا خبر خپور کړی او له ټولو هغو مسافرو چې پر دې لاره تګ راتګ کوي غوښتي چې تر بلې خبرتیا پورې له دې سفره ډډه وکړي. که څه هم معلومه نه ده چې د لارې د بندېدو اصلي لامل څه دی، خو د ننګرهار د سوداګرۍ او پانګونې خونې د مدیره پلاوي غړی ډاکټر مخلص احمد وایي چې د هغو معلوماتو پر بنسټ چې دوی ته رسیدلي، د تورخم لارې د تړلو اصلي لامل د پولې هغه غاړې ته د پاکستان د کډوالو په دفتر کې د انټرنیټ سیستم کې تخنیکي ستونزې دي. پاکستاني چارواکو د تورخم د لارې د تړلو یا د مسافرو د تګ راتګ پر مخ د دې لارې د بیا پرانیستلو په اړه څه نه دي ویلي. د تورخم د لارې تړل کېدو یو شمېر مسافرو د سفر پلانونه هم ګډوډ کړي دي. دوی له مسؤلینو چارواکو غوښتي چې د دې پولې وضعیت ژر تر ژره روښانه او بیرته یې پرانیزي تر څو دوی وکړی شي خپل ضروري سفرونه ترسره کړي. د یادونې وړ ده چې تر دې وړاندې هم د تورخم لاره د بېلابېلو دلایلو له امله په موقتي ډول د مسافرو او سوداګریزو راکړې ورکړې پر مخ تړل شوي او بیا بیرته پرانیستل شوي دي. د وروستي ځل لپاره دغه لار په 1403 کال په کب میاشت کې بنده شوې وه چې د دواړو لورو ته پوله ساتو پرې څو ځله جګړې تبادله کړې او بندښت یې نږدې یو میاشت دوام وکړ. د تورخم پوله د افغانستان او پاکستان ترمنځ د مسافرو د تګ راتګ لپاره یوه مهمه دروازه ګڼل کیږي چې د غیر رسمي معلوماتو له مخې هره ورځ نږدې 10,000 مسافر له دې لارې تګ راتګ کوي. دا پوله د دواړو هیوادونو ترمنځ یوه مهمه سوداګریزه لاره هم ده. ټرمپ د یو شمېر اسلامي هیوادونو له مشرانو سره ګوري. ټاکل شوي د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ په نیویارک کې د ملګرو ملتونو د سرمشریزې څنډه کې د غزه د جګړې پای ته رسولو په اړه د یو شمېر اسلامي هیوادونو له مشرانو سره وګوري. اکسیوس خبري اژانس د 2 عربي سرچینو له قوله راپور ورکړی چې د دې ناستې ته د سعودي عربستان، عربي متحده اماراتو، مصر، اردن او ترکیې مشران بلل شوي دي. د راپور له مخې تمه د عرب مشران له ټرمپ وغواړي چې پر نتنیاهو فشار راوړي څو په غزه کې جګړه پای ته ورسوي او د لویدیځې غاړې د ځینو سیمو له یو ځای کولو ډډه وکړي. سرچینې دغه راز زیاته کړې چې ټرمپ په دې ورځ سعودي عربستان، متحده عربي اماراتو، قطر، عمان، بحرین او کویت په ګډون د فارس خلیج د څو هیوادونو له مشرانو سره ځانګړې لیدنې ولري. په راپور کې راغلي د دې ناستې یو مهمه موضوع به په قطر کې د حماس پر مشرانو د اسرائیل د برید په اړه د فارس خلیج د هیوادونو اندېښنه وي او عربي چارواکي وایي چې د فارس خلیج هیوادونه غواړي څو د دغه ډول بریدونو د نه تکرار په تړاو د ټرمپ له دولته ضمانت واخلي. دا په داسې حال کې ده چې د الجزیرې د راپور له مخې د فرانسې په ګډون د 6 هیوادونو مشرانو په نیویارک کې د ملګرو ملتونو د عمومي مجمع UNGA له کلنۍ ناستې مخکې به په لوړه کچه یو غونډه کې د فلسطین دولت په رسمیت وپیژند.